اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ہیوادوالو، ہیلہ کوم چې تاسو بروغو جوړو په صحت منظم یاستئ. ہیوادوالو، گلبدین نائب نبی ته د لومړی ځان وګوره. گلبدین نائب نبی نه ډیر خپه دی. ملګرو، د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې پخوانی لوبډل مشر گلبدین نائب د محمد نبی له وروستیو څرګندونو وروسته په خپلې ټویټر پاڼه په یو ټویټ کې له محمد نبی ګیله کړې ده. نوموړي په یو ټویټ کې لیکلي دي، ملګریا، لومړی خپل ځان ته هم وګوره. مطلب یې د محمد نبی لوبډل مشري وه. محمد نبی له بنګله دېش سره د ټیسټ سیالۍ وروسته رسنیو ته یو ځل بیا وویل چې په تېر نړیوال جام کې د ماتو اصلي لامل د لوبډل مشر بدلون و. نوموړي په خبره د گلبدین ټاکنه په تېر نړیوال جام کې ښه پرېکړه نه وه. هغه ویلي وو، د نړیوال جام وړاندې موږ زوړ کپتان بدل کړ او په نړیوال جام کې د خرابو کارکردګیو اصلي علت هم د لوبډل مشر بدلون و چې موږ ښې لوبې ونه کړې. گلبدین په ژوند کې هم کپتانی نه وه کړې. دا وجه وه چې موږ له ماتو سره مخ شو. سره له دې چې موږ خرابې لوبې وکړې، خو د هند، پاکستان، سریلنکا او د ویسټ انډیز خلاف مو ښې لوبې هم وکړې. د محمد نبی له دې څرګندونې وروسته په نړیوال جام کې د ملي لوبډلې لنډمهاله لوبډل مشر گلبدین نائب هم سخت غبرګون ښودلی دی. محمد نبی دا هم وایي چې موږ پر ځوانانو تمرکز کوو. موږ یو ځوان لوبډل مشر ټاکلی، هغه پیاوړی دی. شلوریزو لوبو کې لومړی نمبر تو پچوونکی، نو ځکه موږ ټول د راشد خان ملاتړ کوو. زموږ د کرکټ بورډ عمومي او اجرایي رئیس ټوله د راشد خان ملاتړ کوي، خو په نړیوال جام کې لوبغاړو د گلبدین نائب هیڅ ملاتړ ونه کړ. همدا راشید، نبی، اصغر د خپلې ډلې سره په همغږۍ د گلبدین په لوبډل مشرۍ کې افغانستان له ماتو سره مخ کړ. دلته د راشد خان د ملاتړ اعلان وکړ، خو په نړیوال جام کې له گلبدین نائب سره هیڅ ډول مرسته ونه کړه. د محمد نبی، راشد خان، اصغر افغان ورسره په ډله کې نغږېږو، او هغوی چې کوم خیانت وکړ ولس پرې ښه خبر دی، او دا خیانت یې له افغانستان سره وکړ، نه د گلبدین سره. ملګرو، گلبدین او همدغسې محمد نبی د 2013 کال مارچ میاشت کې د نوروز منګل پر ځای د انټرن کانټینټل کپ سیالیو لپاره هغه مهال د لوبډلې مشر وټاکل شو چې د نوموړي په مشرۍ کې افغانستان د پاکستان خلاف په یو ورځنۍ سیریز کې خرابې لوبې وکړې. د نبی په کپتانۍ کې افغانستان 2014 کال آسیا جام سیالۍ ته لاره ومونده، او په هغه جام کې یوازې بنګله دېش ته ماته ورکړه. نوموړي د 2014 کال نړیوال شلوریز او جام او 2015 کال نړیوال 500 جام پورې د لوبډلې کپتان پاتې شو. خو نوموړي د خرابې کارکردګۍ او د په کپتانۍ کې د افغانستان یوازې په نړیوال جام کې یوه لوبه، هغه هم له سکاټلند څخه، وګټله. د نړیوال جام وروسته نوموړي د 2015 کال په اپریل میاشت کې د خپلې لوبډل مشرۍ استعفا ورکړه. د نبی په لوبډل مشرۍ کې افغانستان 28 ورځنۍ لوبې کړي دي چې 14 یې ګټلې او 15 یې بایللې دي. ملګرو، همدغه راز د محمد نبی په لوبډل مشرۍ کې افغانستان 12 شلوریزې لوبې کړي چې 6 ګټلې او 6 بایللې دي. محمد نبی د کپتانۍ په وخت کې افغانستان بشپړ غړیتوب نه و ترلاسه کړی. نوموړي ډېرې بریاوې د نیپال، سکاټلند، ملیزیا، سنگاپور او همدغسې عمان، کویت او داسې نورو لوبډلو څخه ترلاسه کړې وې، او یوازې په 2014 آسیا جام کې بشپړ غړیتوب لرونکې لوبډلې بنګله دېش ته ماته ورکړه. ملګرو، همدغه ډول د گلبدین نائب په لوبډل مشرۍ کې هم افغانستان په نړیوال جام کې له جنوبي افریقا، هند، پاکستان، بنګله دېش او ویسټ انډیز، آسټریلیا، انګلستان، نیوزیلینډ څخه پرله پسې توګه ماته وخوړې، خو له جام وړاندې سکاټلند، ایرلینډ ته په دریو سیالیو کې ماتې ورکړې وې چې په ټوله کې په خپله لوبډل مشرۍ کې 14 سیالۍ وکړلې، او همدغسې 4 یې وګټلې او 9 یې وبایللې. گلبدین نائب په لوبډل مشرۍ په نړیوال جام کې افغانستان کولای شي شوي چې لږ تر لږه 4-5 لوبې هم وګټي، خو د لوبغاړو د بې اتفاقۍ او ډلې ټپلو له کبله افغانستان له پاکستان، بنګله دېش، سریلنکا، ویسټ انډیز او هند څخه ګټلې سیالۍ وبایللې. نو ملګرو، تاسو په دې اړه باندې څه وایئ؟ تاسو موږ ته په کمنټ کې ویلی شئ. د الله پامان.